Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students. نن به موږ دوه ټاپکس کوو الکتروفوروسیس او سپیکټروفوټومټري. ٹھیک شو. الکتروفوروسیس یا دا دواړه چې دي دا زموږ سره میتھډز یا ټیکنیکس ان بایولوژي هغه موږ شروع کړو د هغې دا دواړه سب ټاپکس دي د ټیکنیک ان بایولوژي څه شي سپیکټروفوټومټري او الکتروفوروسیس چې دي دا د هغې سب ټاپک دي. ټول اولنی زموږ سره الکتروفوروسیس چې دی دا دوه ورډز دي. الکترو موږ وایو چارج ته، فوروسیس وایو سیپریشن ته. چارج سیپریشن ته موږ الکتروفوروسیس وایو. ویا ټیکنیک اف سیپریشن اف چارج مالیکول انډر د انفلوئنس اف الکتریک فیلډ. کله چې د الکتریک فیلډ په موجودګۍ کې چارج مالیکول موږ سیپریټ کوو د عمل ته موږ څه نوم وایو الکتروفوروسیس وایو. ټیک شو. چارج مالیکول زموږ سره څه دي؟ یا ډي ان اے دی، آر ان اے دی، پروټین دی، د دې سره ډېر شی نور هم څه دي چارج مالیکول دی. دا به موږ څه کوو سیپریټ کوو د یو بل نه دغه یا د دې فریګمنټس چې دي د دې ټوکړې چې دي نو هغه به موږ څه کوو د یو بل نه سیپریټ کوو دغه عمل ته موږ الکتروفوروسیس وایو. ټیک شو. دا ډي ان اے، آر ان اے یا پروټین یا کم څیز چې دی د کم چې موږ الکتروفوروسیس کوو هغه چې دی نو دا به پلیس ان الکتریک فیلډ وایي دا به موږ په الکتریک فیلډ کې څه کوو په الکتریک فیلډ کې به دا موږ کیدو. ټیک شو. نو دا به مایګریشن کوي، مایګریټ یا به انوډ ته ځي یا به کیتوډ ته ځي. کله چې په هغې باندې په کم مالیکول چې موږ الکتروفوروسیس کوو په هغې باندې چې کله چارج نیګیټیو وو نو هغه به انوډ طرف ته ځي، کله چې په پازیټیو چارج نو هغه به کیتوډ طرف ته ځي. ټیک شو. دا مایګریشن چې دی د دې دا مایګریشن وایي دا ډیپینډ کوي په نیټ چارج باندې، په سایز باندې، په شیپ باندې او په اپلایډ کرنټ باندې. په دې دریو څلورو څیزونو باندې وایي دا څه کوي ډیپینډ کوي. د دې اثر په دې څلورو څیزونو باندې دی، په نیټ چارج، په سایز، په شیپ، په اپلایډ کرنټ باندې. فار ایگزامپل موږ ایگزامپل لس اخلو ډي ان اے چې دی زموږ سره نیګیټیولی چارج مالیکول دی. ټیک شو. نیګیټیو په ډي ان اے باندې نیګیټیو چارج نو کله چې دی موږ په الکتریک فیلډ کې کیدو نو دی به ټویل چېرته ځي انوډ ته، ځکه چې په انوډ باندې کم چارج دی، په انوډ باندې پلس چارج دی او په ډي ان اے باندې ماینس چارج دی. ټیک شو. نو پلس او ماینس چې دی نو هغه یو بل څه کوي اټریک کوي. ټیک شو. پلس او ماینس یو بل څه کوي اټریک کوي. نو ډي ان اے به چېرته طرف ته کم طرف ته ځي هغه به ځي انوډ طرف ته. څنګه به ځي اوس د ډي ان اے سمال فریګمنټ دی یا وړوکی فریګمنټ دی نو هغه به موو فاسټر، هغه به ډېر تیز ځي. وړوکی فریګمنټ چې دی هغه به تیز ځي او چې غټ فریګمنټ نو هغه به څه دی په قلاره به ځي. ټیک شو. د هغې موږ تاسو څه وایي چې نیټ ډیپینډ کوي په سایز باندې هم، په شیپ هم، په نیټ چارج هم. نو چې کله سایز چې دی هغه وړوکی کېږي، چې سایز وړوکی کېږي نو منډه به تیزه وي. ټیک شو. زموږ سره فیکټرز دي وایي کم فیکټر چې دی الکتروفوریسیس کې زموږ سره فیکټر چې دي انوالو دي. فار ایگزامپل فیکټرز کې زموږ سره راځي چارج اماونټ. کله چې د چارج اماونټ چې دی هغه سیوای، چې کله چارج اماونټ سیوای نو فاسټر مو هغه مالیکول چې دی نو هغه به مو فاسټر، مطلب ډېر تیزه منډه به وایي الکتروډ ته. الکتروډ موږ یا کیتوډ ته وایو او انوډ دواړو ته موږ کیتوډ پلس انوډ ته موږ دواړو ته څه نوم وایو کیتوډ پلس انوډ، دې دواړو ته موږ الکتروډ وایو. ټیک شو. الکتروډ دې چې کله موږ سره په یو مالیکول باندې چارج سیوای نو هغه به فاسټر ځي الکتروډ طرف ته. دویم زموږ سره سایز راځي. که سایز زموږ سره د یو مالیکول سایز کمی نو هغه به فاسټر، مطلب که سایز سیوا کېږي نو هغه مالیکول به په قلاره ځي. ټیک شو. که سایز غټي نو هغه مالیکول به په قلاره مو حرکت کوي ټوورډ الکتروډ ته. که سایز زموږ سره وړوکی نو هغه په فاسټر ځي ایز کمپیر ټو سایز غټ والا. دریم نمبر زموږ سره راځي سټرینث اف الکتریک فیلډ. کله چې الکتریک فیلډ زموږ سره سیوای، مطلب الکتریک فیلډ موږ سیوا کوو نو فاسټر مومنټ به کېږي، مالیکول به فاسټر مومنټ کوي. ټیک شو. نو دا درې زموږ سره فیکټرز وو چې ګوره چې چارج موږ سیوا کوو نو زموږ سره به مالیکول مومنټ سیوا کېږي، چې الکتریک فیلډ سیوا کوو نو مالیکول مومنټ په سیوا کېږي الکتروډ طرف ته. چې کله موږ ماس سیوا کوو یا سایز سیوا کوو نو هغه به زموږ سره کمیږي. دې ته انورسلی پروپورشنل دی او دې دواړو ته ډایرکټلی پروپورشنل دی. ټیک شو. بل زموږ سره راځي سپیکټروفوټومټري. چې د سپیکټرم موږ څه ته وایو ویولنت ته وایو. میټري موږ څه ته وایو میټري وایي میجرمنټ ته. میټري څه ته وایي میجرمنټ ته. او فوټو موږ څه ته وایو لایټ ته. وایي ټیکنیک یوز ټو میجر د اماونټ اف لایټ ابزارب بای کیمیکل سبسټانس. یو کیمیکل سبسټانس دی هغه لایټ ابزارب کړی دی. دغه لایټ چې دی موږ سره کیمیکل سبسټانس دی
هغه لایټ ابزارب کړی دی لایټ دغه لایټ چې دی د دغه لایټ د میجرمنټ ته د اماونټ اف لایټ میجرمنټ ته د لایټ دغه اماونټ ته موږ څه نوم وایو د اماونټ اف لایټ میجرمنټ ته یو زموږ سره کیمیکل سبسټانس دی لایټ یې ابزارب کړی دی ټیک شو لایټ یې زموږ سره څه کړی ابزارب کړی دی دغه ابزارب لایټ چې دی د دغه اماونټ ته موږ څه نوم وایو سپیکټروفوټومیټري ورته وایو وی سپیکټروفوټومیټر چې دی نو دا زموږ سره هغه آله ده په کومې چې موږ سپیکټروفوټومیټري کوو ټیک شو میتھډ ټو میجر هاو مچ ا کیمیکل سبسټانس ابزارب وی دا هغه میتھډ دی سپیکټروفوټومیټري هغه میتھډ دی په هغې کې موږ هم دغه خبره ده چې یو سبسټانس څومره لایټ ابزارب کړی دی نو هغه موږ څه کوو میجر کوو وی میجر انټنسټي اف لایټ از ا بیم اف لایټ پاسز تھرو سامپل سولوشن نو دا موږ څنګه دغه کوو چې کله موږ د سامپل سولوشن نه بیم اف لایټ پاس کو د سامپل سولوشن نه سامپل سولوشن ټیک شو د سامپل سولوشن نه موږ بیم اف لایټ څه کو هغه پاس کو او هغه بیم اف لایټ بیا موږ څه کو هغه میجر کو هغه چې کله موږ میجر کو نو دا موږ راکوي څه شی اماونټ اف لایټ راکوي چې دغه موږ میجر کو نو دا موږ سره راکوي اماونټ اف لایټ راکوي ټیک شو دا موږ دغسې میجر کوو وی میجر اف سبسټانس دا په دې سپیکټروفوټومیټري باندې موږ د سبسټانس میجر هم کوو مطلب په یو سیل کې یا په یو سولوشن کې څومره پروټین دي څومره پکې ډي ان اے دی څومره پکې آر ان اے دی یا نور څیزونه پکې څومره دي د دې میجرمنټ د دې موږ مقدار یا د دې اماونټ هم موږ څه کوو د دې اماونټ چې دی هغه هم موږ معلوموو ټیک شو په څه باندې په سپیکټروفوټومیټري باندې موږ د دې په یو سولوشن کې د دې څیزونو یا نور زموږ سره نور سبسټانس د هغې اماونټ هم معلومولی شو ټیک شو